Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to the Step of Digitalize YouTube channel. Microsoft Excel te nes programs de पाए की पार्ट 3 और पार्ट 3 की इंशाल्लाह मंगा चूज फंक्शन वायु देना मखे जे सोना मंगा वीडियोस जोड़े कले सोना लेसन्स मंग जोड़ कले नगाटुल pa ए फंक्शन बाने نو په ا فنکشن کې تاسو دا غي سټیټمنټ مو کته هغه تاسو یوزم ک هغه تاسو چې کوم دی نو راځو پریکټیکل ګورو چې چوز فنکشن څه کار کوي او موږ دا ګورو چې چوز او ا فنکشن کې کومه بیسټ فنکشن ده تاسو ګوره فرض کا د نمخ کې موږ دا په اف باندې کړو تاسو ته ما یو اساینمنت هم درکړو چې دا تاسو خامخا وکړي د خو له ګورو ګولا کارت موږ جوړو سي دا یو سکول لپاره یا کالج لپاره دا غي لپاره موږ څه کوی ریزلټ کارت جوړو او هغه موږ ته دا یو تیار written form کې conditional راکړه conditional value چې 39 for 0 نه 39 for دا فیل کنسیډر کی ک فرض کړه 14 نه 49 پورې ځنه هغه به ویری ویک وي دغه شانته د 49 نه والا 59 پورې چیزي یعنی د 50 نه 59 پورې چیزونه هغه به فیر کی حسابي ټیک ده دغه شانته چې د 60 نه ابوف وي یعنی 69 پورې ځنه هغه به ګډ حسابي دغه شانته فرض کړه د 70 نه 79 پورې ویری ګډ به د 80 نه 89 پورې ایکسلنٹ هغه سره ا ګریډ پکار دی او 100 پورې چې کوم دینو هغه سره آوټسټانډینګ دی نو دغه شانته یو سمپل سیز چې تاسو جوړوي نو هغه د پر تاسو ذهن ا فنکشنز ته ځي ځکه په ا فنکشنز باندې الریډي منګه تر اوسه پورې کار کړی نو تاسو د ا فنکشن ته وګورئ دا الریډي تاسو په دې باندې کاروم کو موږ بم داسې کنډیشن لګو لکه فرض کدا ما سره هغه پرسنټیج راغلی دی مثال کنه نو کدا پرسنټیج ما سره لیس وی د 14 نو فیل کنسیډر کیږي ځکه دا 14 چې لیس شي نو اټس مین چې 39 پورې ویلیو انکلود شو ځکه 40 په خپل انکلود نه دی ټیک شو نو چې پارټي وی نو هغه بس وی هغه پاس کنسیډر کیږي دا پارټي نو واخله د 49 پورې بس وی دا به ویری ویک کی راځي دته میسج ځکه په اف باندې نو ګور دلته کې ځان له اف مونږ لګاو خیال هم دا شان دي د پر ځان له کنډیشن او اف بیا دغه شان دی را پر ځان له کنډیشن او اف بیا دغه شان کنډیشن او اف کنډیشن او اف کنډیشن او اف نو دا ډیره زیاته لینتی یو فنکشن شو دی په ټایپ کول کې هم ډیره ګرانه شو په یادول کې هم ډیره ګرانه شو چې کم مخکې لګولې دي کم مارستو لګولې نو د دې مقابله کې مونږ نن یو بل فنکشن یوز کو چې هغه ته مونږ وایي چوز نو چوز تاسو سو ګوره سمپل یو فنکشن دا فرض کا ما سره دا ویلیو دی ډېر تاسو په دې باندې په لغړم فرض کزه پی ریزلټ رو باسم کړ نو زم ک ریزلټ د 0 نه والا د 33 پورې وینو هغه فیل کنسیډر کاوه د 0 نه والا 33 پورې نو 33 په خپل نه دی انکلود زګه د 33 باندې موږ څه کړي پاس کړي نو موږ دا څه کار یو کنډیشن کړي چې 33 ان د 0 نه والا د 32 پورې څه کنسیډر کاوه فیل کنسیډر کاوه د فیل میسج ماته راکا او کله 33 نه زیاتی نو ماته تبیا سره راکاوه ها ما ترا کا واپس نو دا مونږه په باندې کړو کنه د اف باندې دام کو دغم کو نو دا دوه کارونه مونږ په چوز باندې کړی اوس چوز سټرکچر څه دی لکه غزډ ډبل لیکم تاسو ګوره همدا سټیټمنټ مې اغستره مطلب همدا ویلیو مې اغسته دا سیل مې اغسته نو د سیل کې یادو ساته دا لومبنه د چوز د چې کوم سټرکچر د سنټیکس ته هغه په دې طریقې دی کې لومبنه انډیکسینګ کیږي بیا دا غي نه پس دا غي ویلیو ریټرن کیږي ویلیو 1 به ریټرن کیږي یا به ویلیو 2 ریټرن کیږي نو طریقہ کار بدا سی تاسو ګوره اچھا وینو د کې بس کو ایکوال ټو چوز سمپل دا به ټایپ کو دا غي نه پس په منګه دا کم پرسنټیج سره دا به والو ک دا زیات وي د سنه د 0 نه دا زیات وي د سنه دا پرسنټیج د 0 نه زیات وي ٹھیک شو یعنی پلس ساين بریکټ بند پلس ساين دا غي نه پس بیا بریکټ شروع کدا پرسنټیج زیات یا برابر وي د 33 نو بیا بریکټ بند کو اوس د کې دوه کنډیشن راغله ٹھیک شو نه یعنی یو انډیکسینګ او دا بل پارت سے کم دی بل انډیکس دی دا سے کنسیډر کړئ چې دا ډومنه ما سره ونه دا بل ما سره څه دی 2 دی نو دا ون لپاره چې کوم ویلیو دا کنه نو غزل لګیز کنسیډر کوم پر اس کا دا سره راغلی نو ماترا کو فیل نو دا ډومنه پارت والا حصہ وشو او دا دویم پارت والا پاتې ونه د کې مولي کا پاس بریکټ بند کنو سره راغی پاس راغی ځکه چې د ډومنی د پاره چې کوم دی دا ویلیو به ریټرن کیږي او د دویم د پاره بسي دا بل ویلیو ریټرن کیږي لکه فرض کدل د کې موصلی ک 31 صحیح ده نو تاسو ګر اتوماتیکلی اگر ریټرن کیږي که تاسو ایوالویټ کې دا فارمولا کنه
نو ګوره همدا K3 کې ما سره څه پرته 31 یو ویلیو پرته ده که نه نو 31 greater than 0 نو یس جواب خو ټرو دی اوس تاسو وګورئ خو لیکن د دویم سره هم دغه ټرو کنډیشن څه کېږي میچ کېږي به چې 31 greater than or equal to څه 33 نو دا یو فالز راغی نو یادو ساته دې فنکشن کې یو ټرو حصه او بله فالز وه صحیح شوه که نه نو ما دې کې تاسو ته ویلو چې دا کله ریټرن کوي 1 نو چې کله ریټرن 1 کې ټرو فالز 1 کې ریټرن کې نو د 1 دپاره فیل دی او د 2 دپاره څه دی پاس دی ٹھیک شو اوس دا دویمه حصه تاسو وګورئ نو دویمه حصه کې زه رن کومه اوس ګوره دا ګریټر دین 49 دی نو دا ټرو دی دا بل چې کوم دی نو دا څه دی دا هم ټرو دی نو دواړه ټرو شو که نه نو دې کې به چې دواړه ټرو شوې دې نه ما آنسر څه راځي 2 به راځي انډیکس کې نو د 2 دپاره دا کنډیشن شو اوس په دې خبره باندې پوه شوې 2 دپاره دا شو نو ویلیویټ کې پاس شو اوس دغه شانتې دې باندې موږ هم دا فنکشن دلته رن کړی ده اوس که تاسو دې ته وګورئ لکه څنګه چې دا په ایپ باندې موږ لیکلي نو دې کې موږ سمپل هم داسې کړي دي چې ګریټر دین وي 0 پورې لکه 0 نه والا تر دغه پورې 39 پورې صحیح ده که نه نو هغه دپاره ته ما ته ګوره دا یو حصه شوه نو ګوره 1 2 3 4 5 6 7 نو 7 کنډیشن ویلیوز ما سری دي ځکه ما ته داسې راکړي شو چې د 0 نه زیات وي بیا د 40 نه زیاتي 49 نه زیاتي 59 نه 69 نه 79 نه 89 نه زه به دا ټول ځان ته څه وکړم او په دې ترتیب سره لاړ شم نو د لومړنۍ چې کوم ما سره حصه ده صحیح شوه د دې دپاره به څه وي فیل وي ګوره 1 2 3 4 5 6 7 صحیح شو که نه نو ګوره چې څونه ما سره کنډیشن دي که نه د هر یو کنډیشن دپاره ځان ځاله سرې په اخره کې ما میسج ټایپ نو دا په یو ځل باندې لکه ټیکسټ ویلیو چې کوم میسج دی یعنې بل پارټس د دې فنکشن ته رن کې انډیکس نه پس ویلیو ریټرن کې به ته یو شان لیکې ټیک ده که نه په ایف کې به ته هر ځل یو ایف شروع کې بیا بریکټ شروع بریکټ بند بیا به ایف شروع کې بیا نو د ایف نه چې کوم دی دا لږ ایډوانس فنکشن دی صحیح ده نو په دې باندې سپیشلی انډیکسینګ کېږي نو ګوره دا ویلیو موږ څه کړه یو انډیکس دی دا بل انډیکس دی دا بل دی دا بل دی داسې حساب سره کلیر شو اوس پې تاسو پوه شوې نو دا به تاسو هم کوئ په دې طریقه باندې که دا اوس ټایپ کوم زمانه دا ویډیو ډېره زیاته لینتي کېږي لہذا دا وګورئ تاسو لکه ما سره چې کوم پرسنټیج راغلی مطلب دا دی چې دا زیات وي یا برابر وي د څه د 0 بیا دغه شان دا زیات وي یا برابر وي د 49 نو چې زیات یا برابر د 0 نو اتوماتیکلی چې کوم دی نو د کوم ځای پورې دا ما کنډیشن لګولې دا د 39 پورې دی د 39 پورې الریډي موږ کنسیډر کړی څه دي فیل کنسیډر کړی کلیر شو که نه نو د دې دپاره به یو آپشن مطلب رن کېږي یعنې دا به د 39 پورې ځي دا ډومبنۍ حصه دا دویم چې کوم دی دا د 40 نه زیات دی صحیح دی دا 49 پورې ځي نو د دې دپاره دا دویم حصه شوه ویری وي دغه شان دی دا تھرډ نمبر چې کوم انډیکسینګ موږ کړی دا به د 50 نه واخله 59 پورې به ځي نو هغې دپاره څه دی هغې دپاره چې کوم دی نو ګوډ دی دغه شان د 60 نه والا 69 پورې چې کوم دی ویری ګوډ دی دا شان 70 نه 79 پورې چې کوم دی ایکسلنټ دی او د 89 نه چې څونه اباف دي هغه لپاره څه دی آوټسټینډینګ دی اوس په تاسو پوه شئ په دې فنکشن ما نو دا دې طریقې سره دا فنکشن ډیزاین شوی ده نو زما په خیال دا فنکشن ډېر زبردست فنکشن ده د تاسو خامخا د یوټیلایزیشن وکړئ یوز یې کې که په دې طریقه کې یوز کوئ په بل څه کې هم یوز کېږي دا فنکشن نو همغه حساب سره موږ ته چې څنګه د ایف والا دغه شان نام ده دا وګورئ مطلب دا فیل کنسیډر شو ځکه چې د الریډي مارکس چې کوم دی نو هغه حساب سره به که ویلیویټ کې راشي ویلیویټ یې کې دا وګوره K3 کې ما سره څه دی د 39 د 0 نه خو ویلیو زیاته را خو کمه ده 49 نه 39 نه نو بس دا چې څنګه فالس شي که نه دا کنډیشن به بیا مخکې نه ځي مطلب دی به تاله هغه 1 د ځان سره انډیکس کړي نو دی به چې د 1 هغه کوم لومړنی میسج دی نو 1 والا میسج ما سره کوم د ویلیو دی دا فیل دی که نه نو دی به دا فیل راولي ډایرکټ ما ته بس دا شان کدی کې 2 نمبر سټیټمنټ ټرو شنو 2 نمبر به ځان سره ریمایند کې انډیکس پکې دا شان 3rd نمبر 4th نمبر 5th نمبر تر 7 نمبر پورې نو امید تاسو په انډیکسینګ باندې هم پوه شوئ په چوز فنکشن باندې هم پوه شوئ ان شاء الله مزید مخکې به ځو کار به په دې کې ان شاء الله نور مزید کوو